ګرانولي دونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د نن په درس کې غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکم چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل کمپیوټر وینډوز مفت رجستر کړئ. کله چې تاسو کمپیوټر کې وینډوز کوئ نو طبعاً یا به تاسو دا وینډوز د بازار څخه په 1500 افغانۍ اخیستي او یا به هم د انټرنیټ څخه دغه ISO ایمیج ډاونلوډ کړئ او په کمپیوټر کې به انسټال کړئ. نو دغه وینډوزګانې زیاتره رجستر یا اکټیویټ نه وي، نو یا په اولو ورځو کې یا په مرور د زمان تاسو نه د اکټیویشن یا رجستریشن پوښتنه کوي. تاسو ته وایي چې تاسو خپل کمپیوټر وینډوز رجستر کوي. د رجستر کولو یا اکټیویټ کولو لپاره تاسو سره باید لایسنس وي، او که چیرې تاسو د وینډوز لپاره لایسنس واخلئ تقریبا د $50 نیولې تر $160 پورې تاسو په بازار کې د وینډوز لس لایسنس پیدا کولی شئ. نو تاون تاسو ته معلومات شته چې دا کار موږ تاسو نشو کولی. په افغانستان کې خلک دومره توانایي نه لري چې $100 یا $50 د وینډوز د لایسنس لپاره ورکړي او خپل د کمپیوټر وینډوز لایسنس کړي. نو دې دپاره چې که چیرې تاسو وغواړئ چې خپل وینډوز په مفت شکل باندې رجسټر کړئ، څه باید وکړئ، څنګه باید دا کار موږ وکړو، نن په دې باندې خبرې کوم تاسو سره. خو دې نه مخکې چې زه تاسو سره عملی په د وینډوز په رجسټر کولو باندې خبرې وکمه یا عملی کار شروع کمه، غواړم تاسو ته وښیم چې که چیرې ستاسو د کمپیوټر وینډوز رجسټر څه رقم تاسو ته معلومیږي، او که چیرې ستاسو د کمپیوټر وینډوز رجسټر نه وي څنګه تاسو ته معلومیږي، او یا د کوم ځینې ته تاسو معلومولی شئ. د وینډوز د رجسټریشن د سټیټس د معلومولو لپاره به تاسو راشئ، البته په وینډوز لس کې سټارټ ته به راشئ. سټارټ بټن کې چې قلم کلیک وکړو دلته سټارټ مینو کې به سیټنګ ته راشئ. سیټنګ ته چې راغلی دلته وګورئ تاسو د ټول لاندې موږ سره یو آپشن دی په نوم د اپډیټ ان سیکیورټي. دلته چې کله تاسو راغلی دیز کې موږ سره یو بخش دی په نوم د اکټیویشن. نو که چیرې تاسو غواړئ چې خپل د کمپیوټر د وینډوز اکټیویشن معلوم کړئ، نو په دې باندې به کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو په دې کلیک وکړئ دلته وګورئ موږ ته وایي چې ستاسو وینډوز ایډیشن چې دی وینډوز 10 پرو ده، او اکټیویشن یې څنګه دی، وینډوز از اکټیویټډ. ستاسو وینډوز څنګه ده، اکټیویټ ده. که چیرې ستاسو وینډوز اکټیویټ نه وي څنګه معلومیږي، دې لپاره زه راځم دلته ما سره ورچوال مشین کې بل وینډوز انسټال ده. دلته راځم دې وینډوز ته، راځم سټارټ بټن ته، او هغه نه وروسته سټارټ مینو کې سیټنګ ته راځم. سیټنګ ته چې کله تاسو راغلی بیا راځم دلته لاندې اپډیټ ان سیکیورټي ته راځم. دلته چې کله تاسو راغلی اوس دلته په دې وینډوز کې تاسو په اکټیویشن باندې کلیک وکړئ. چې کله مو کلیک وکړو دلته وګورئ تاسو ته میسج راکوي ستاسو د وینډوز ایډیشن هم وینډوز 10 پرو دی، او اکټیویشن چې دی وینډوز از ناٹ اکټیویټډ. ستاسو وینډوز اکټیویټ نه ده. نو که چیرې غواړئ تاسو خپل د وینډوز څخه په پوره معنا باندې استفاده وکړئ، نو تاسو باید خپل د کمپیوټر وینډوز څخه رجسټر کړئ. څنګه رجسټر کولی شئ؟ د رجسټر کولو لپاره مختلف سافټویر تاسو پیدا کولی شئ. زه چې کوم سافټویر انسټالوم دا ما سره د یو آفیس سیټاپ دی، ایم ایس آفیس 2009 سیټاپ دی، چې دغه په واسطه باندې زه کولی شم خپل آفیس هم رجسټر کړم، 2009 آفیس، او خپل وینډوز هم رجسټر کړم. د دې لینک به زه تاسو د دې دغه ویډیو لاندې د په یوټیوب چینل کې دغه ویډیو لاندې زه دلته اپلوډ کوم. تاسو کولی شئ د هماغه لینک د طریق نه دغه پچ فایل یا د اکټیویشن پچ فایل چې دی ځان سره ډاونلوډ کړئ. نو زه راځم بله خبرداره ګورئ چې کله ستاسو کمپیوټر کې وینډوز رجسټر نه وي، که وغواړئ بعض تغیرات راوړئ خپل وینډوز کې نشي راوړل. د مثال په طور باندې زما ډیسکټاپ کې دلته وګوره بعض آیکنونه نشته، مثلا مای کمپیوټر نشته، نیټورک نشته، ریسایکل بین نشته، دا زه غواړم اضافه کړم، یا تصویر غواړم د خپل د کمپیوټر بدل کړم، دا نشم بدلولی ځکه زما وینډوز اکټیویټ رجسټر نه ده. څنګه تاسو دا معلومولی شئ؟ رایټ کلک کوئ، راځئ پرسنلایز ته. پرسنلایز ته چې راغلی دلته وګورئ کمپیوټر اول ماته میسج راکوي یو نیډ ټو اکټیویټ وینډوز بیفور یو کین پرسنلایز یور پی سی. مخکې دینه چې تاسو خپل کمپیوټر کې پرسنلایزیشن وکړئ، یاکس بدل کړئ، آیکنونه بدل کړئ، دغه نه مخکې تاسو خپل وینډوز اکټیویټ کړئ. تر څو چې دا اکټیویټ نه کړئ تاسو نشي کولی دې کې تغیرات راوړئ. په همدا شکل که چیرې زه تیمز ته راشم، تیمز تاسو وګورئ دلته زه هم نشم کولی زه تغیرات راوړم، خپل کمپیوټر تیمز هم نشم بدلولی را بدلولی. نو زیاتره شیان زه نشم بدلولی ځکه دلته ماته وایي چې ستا وینډوز اکټیویټ نه ده، او اکټیویټ وینډوز نه، تاسو خپل وینډوز اکټیویټ کړئ. ښه، نو اوس که چیرې تاسو وغواړئ چې وینډوز اکټیویټ کړئ باید څه وکړئ؟ د وینډوز اکټیویشن موږ د کراک فایل په واسطه باندې کوو. کله چې تاسو په بازار کې بعضې سافټویر اخلي په هغه کې بعضې کراک سافټویر هم شته د وینډوز د اکټیویشن دپاره. ما سره چې دی یو آفیس سیټاپ دی 2009 سیټاپ دی،
او پاگه که ما سر دا ویندوز او دا آفیس دوارو اکتویشن دا پارا کراک فایل دی زو باید اگر رن کم ترسو زما اکتویشن بل خبردار کله چې تاسو غواړئ خپل کمپیوټر کې ویندوز اکټیویټ کی دوه کار وکوي البته دغه طریقې نه چې زه استفاده کوم یو تاسو باید خپل کمپیوټر کې اډمین یوزر فعال کړئ اکټیویشن باید د اډمین یوزر نه وکړي د نور یوزرونه نه کیږي بغیر د اډمین نه نور سټانډرډ یوزر چې کوم دی یا ممبر د اډمین چې دغه تاسو اکټیویشن نشي کولای بل دویمه مهمه خبردار چې تاسو باید خپل کمپیوټر کې انټی وایرس ډیسیبل یا غیر فعال کړئ نو ګوري اوس دا کم یوزر ما فعال کړی دا اډمین نه دی صحیح شو نزل ترازم د خپل اکاؤنٹ تا دلته دا آی ٹی پنوم باندې یو اکاؤنٹ ما یوزر جوړ کړی دلته لاګین دا سائن آؤٹ کوم زما ایڈمنسٹریٹر ته لاګین کیږم ما ایڈمنسٹریٹر مخکې د مخکې تیار فعال کړی دی نو د فعال کول لپاره کچیر تاسو په دینو پیږی څنګه دا فعال کی زما نور ویډیوګان شته یوټیوب کې تاسو وګورئ نو دلته راغلم پاسورډ مې ولیکو زه د ایڈمن یوزر ته لاګین شوم نو اوس یو کار خو شو ایڈمن یوزر ته لاګین شوم بل اینٹی وایرس به ډیسیبل کو اینٹی وایرس د کم ځینې ډیسیبل کول شو دغه ځینې تاسو کولی شئ دلته کله راشي ګورئ ستاسو انټی وایرس سیریز دی دلته چې راشي دا ونډوز ډیفینډر انټی وایرس دی که دی ځکه هم نشو پیدا کوله دی ځینې هم کولی شئ دی سرچ کې ولیکئ ډیفینډر ډیفینډر هم چې کله ولیکو یا ونډوز ډیفینډر مکمل ولیکئ ونډوز ډیفینډر ورته ولیکئ صحیح شو دا دی موږ سره ونډوز ډیفینډر انټی وایرس راغی دا ګورئ ونډوز سیکیورټي دا به خلاص کړئ دا هم چې کله خلاص کړو دلته به راشي وایرس انټری پروټیکشن ته دلته به راشي دلته چې راغلي لاندې لاندې راشي دلته وګورئ لیکلي وایرس انټری پروټیکشن سیټنګس دلته به منیج سیټنګ باندې کلیک وکړئ دا به هم ډسیبل کوي دا به هم ډسیبل کوي دا به هم د څلور واړه به ډسیبل کوي دلته دا هم چې ډسیبل کړو د هغه نه وروسته تاسو کولی شئ اوس هغه پچ فایل رن کړئ ولې دا ډسیبل کوو که چیرې دا ډسیبل نه کړي دا انټی وایرس چې دی پس د وایرس پیژني او هغه ډیلیټ کوي بیا تاسو نشي کولی هغه رن کړئ د نه وروسته زه څه کوم راځمه مای کمپیوټر ته راځمه او د سپیسی تر اعظم بیا دغه وروسته سی ډرایو ته اعظم ځکه سیټاپ ما سره دلته پرو دی د آفیس پروګرامونه دا وګورئ دا دلته ما سره مایکروسافټ آفیس 2019 پروفیشنل پلس سیټاپ دی دې باندې زه کلیک کوم دغه وروسته دې فولډر ته اعظم دې فولډر کې دغه چې ګوري دا ما سره هغه کراک فایل دی په دې ډبل کلیک کوم دې مینس کې کراک اصلي فایل دلته پرو دی پچ یا کراک فایل نو دا به ډبل کلیک کې دا به رن کړئ دا هم چې کله رن کو دلته به تاسو مختلف شیان دي مونږ سره ام آفیس دی مونږ اکټیویټ کولی شو ام ونډوز اکټیویټ کولی شو نو زه دلته څه کوم فقط ونډوز اکټیویشن باندې کلیک کوم چې په دې باندې کله تاسو کلیک وکړو د دې اکټیویشن پروسه شروع کیږي دلته به تاسو لږ ذره صبر کوئ بعضې اوقات کې میسج درکوي او بل میسج هم درکوي بعضې اوقات کې بل میسج نه راکوي او بل خبردار که چیرې تاسو سره سوال پیدا کیږي چې استاد دا موږ د کم ځینه پیدا کو د دې د لینک چې دی د دې سیټاپ لینک زه د دې ویډیو لاندې په یوټیوب چینل کې هلته په دې لاندې بخش کې دا کومنټ سره چې دی دلته زه ډیټیل کې چې دی ال ډاټ کوم تاسو کولی شئ دغه سیټاپ چې دی هغه ځینه ډاونلوډ کړئ نو دلته به لږ ذره صبر کوئ دا د اکټیویشن یا اکټیویټنګ پروسه شروع شوه او دین علاوه بازار کې نور هم د سی سافټویر شته دي چې تاسو کولی شئ په بازار کې وسبن تاسو خپل ونډوز اکټیویټ کولی شئ دا وسو ګورئ دا پروسه خلاص شو ماته میسج راک اکټیویټینګ ونډوز آر پروفیشنل ایډیشن او لاندې بل میسج راته راک پروډکټ اکټیویټیډ سکسسفولی دا کوم پروډکټ چې تا استعمال کړی دی یا تا انسټال کړی په خپل کمپیوټر کې چې په نوم د ونډوز آر پروفیشنل ایډیشن یادیږي دا سکسسفلی اکټیویټ یعنې ستاسو ونډوز اکټیویټ شوه په دې خاطر چې تاسو متعقینه شي زه څه کوم دا صفم بندوم دام بندوم دام بندوم رایټ کلک کوم پرسنلایز ته راځم پرسنلایز ته چې کله راغلم تاسو وګورئ دلته زمونږ ونډوز اکټیویټ شوې ده او مونږ کولی شو خپل د ډیسکټاپ آیکنونه تصویران دا شیان ټول چینج کو نو دا دې ما په دې باندې ډبل کلیک وکړو تاسو دا مینیمایز کې وګورئ زمونږ آیکن چینج شوی د ډیسکټاپ کنه چینج شوی بالکل چینج شوی او د هغه نه علاوه کچیر زه راشم سټارټ ته او سیټنګ ته راشم سیټنګ کې لاندې لاندې دلته اپډیټ ان سیکیورټی ته راشم اکټیویشن باندې کلیک وکړو مسو وګورئ ماته سوی تاسو چې کوم ونډوز انسټال کړی ونډوز 10 پرو دا او ونډوز از اکټیویټیډ یوزینګ یور اورګنایزیشن اکټیویشن سرویس زمونږ ونډوز اکټیویټ ده نو په دغه شکل تاسو کولی شئ خپل د کمپیوټر ونډوز رجسٹر کړئ